زیره خیمه لگی دلی دی زیره بیایی چه نازنین مولا لگی دلی خیمه و نوالا گواله آقو خیمه که بیایی چه یو کس سانتا ناستی دل خیمه نور لانده ناستی دسترخانی بڑا ولی که کالا دوری یو سڑی کلار کو پر ساگستر کمیلا دوما روانا دیگنا خنداری یا چاو خنداری خدا چانده چا خسای نروانا چیتا روانا دیچه کربالا پیرا را کری چنو بیا تا چمیا کی چی دنا چنا نا حسین بخبل کار دی ملون بخبل کار دی ماو سر سر نا کار دی چنا چی چنا نا زو نا لیره چی کار آگلا چکا دا لیره لیره ونا تا پی کام سماتا کنی مولا زمین حسین خپل خیمې کې خپل زوی ته ویلو ګران زوی علي اکبر قربان مولا داسې وکړه همخمه خیمې دې داسې غته لاړ شه ځان سره دوه ژڼې بوزه غتې یو کاس تې زهیر بن کین بدنې الوجهي قبیلې نه دی غته لاړ شه ورته ویه ما بابا حسین در وایم څه خالې وبلې اوس خو عام خورې ټوکاتې ته ناست دي بار نگاه میشه خیمو که توش تایر ارچورا نازو بی منو تو هم پیال دی تکالا پیال دی را نوزو بیایی تا خیمه نا نایا چرن اخوارمند علی اکبر را نوزو تا خیمه و سرمان شو دا چا چورا خلق ناز تو دیو تولو پانی ما تکری بستر گی وارا ولی نازنین خیرمند علی اکبر ولی حیران پاتشو بی زهیر مخامخ ناز تو زهیر ماری لاس کیوا چکلی ولی بجان سیوری چطاق ملائک دے کہ انسان دے دورا خیستا فوراً شیامت علی اکبر نے اعلان ہو کر فکر نہ کر صدا حسین زیادی علی اکبر رہ لے یعنی پوئے شو صدا ما حسین کے غرق شو پوئے کی دنا فوراً نے اعلان زیادی اکبر رہ لے اندہ حسین زوئے تاسو کے زہیر چوک دے زہیر یہی چزے نایا نا زہیر زوجہ دے کمر دنانی کمری تو ورتا پختو کے مشران میں ملی کمری کمری نکلے رہی کمرہ نکلے نایا نا پاردان ان کا حق رہی ہے دو بلی چھتر ان چھوک رہنا ہوتا چھتی بلی اس کی علمہ داری ہے بارا مخا مخ بیلا شوخاری چھتو خیمے دروازے پہ مخ چھکلے بلی چھ سیب نو بیائی چھ خواب آبا مدر بانے سلام راست ہوئے او بلی چھ مان چھ خچا مرا ہوتا زور پہ انتظار ماری لاس نا پریوات لاس نا دسے پاتش ماری و نو بوزی دا دا بیلو خیامت دا یا بار روات روانش چلار دیو رو کسان رو دا گاکو گا زہیر لاس نا دسے نیوالی خاگیو بیو گا زہیر زہیر چتریم خاگیو گا زہیر چاہر چتریا چتا حسین زویو تا حسین وقت ایجیر چنانا دا نچا زخواری جان پر روان دے نچا دغه ملګرو فوجونه روان کړی زمان ستنه څه دا عثماني حکومت مولا علي سره جنگ کړی او مخالف جنگ یې سره خو ته حسین او بنظیر شو اکسی شو بیا یې څه پوه شوه نه کومري پوه شوه چې زهیر نڅي غالي او بیا مزهیر جانانه لګ نه یاش راپاره ته خو مخ را نیزی زیر زبیخلی رابیږي نه یې رانوه زهیر گبروئی دے ویلے چوش نا آسے شکرا گرے دا حسین زو اختم حسین نستا ہوئے چوکو دا حسین زوئے علی اکبر ہو آو کمری علی اکبر ہو گیرے تاک پیش اندر ما ولی دے گیر خیستا ہو آو خیستا ہو خسیر بختی ہم زنگ چاہتا زهیر ماتا نا پختنا ہوئے نا دیکھڑی تا والا نا ہوئی نا کمری نا چاہتا جانگتا نا چاہتا زهیر یو خبر او او وکا جنات ته کور ته راغله دې کور ته لاښه او دسه کور ته جنات راغله اوس هم نڅه حسین جنات ته بل طرف ته ملون دې یی جنا خو جان کې سره نڅه ما زه په بل لري چې ما دې نه تا ته خبر ده ته حسین دا به سپې عام وک او ته خوش نصیب وې فکر دې شو ته خا ته خوش نصیب وې ته حسین وخت تو حسین چور جان تا ہوا ہے کہ خوش نصیب ہے دوستانو تاسو خوش نصیب ہے تو حسین مور جانتا ہے وقتی ہوا تھا غنیا تمرا چھا تمرا چھا حسین مور وقتی ہے حسین وقتی ہے یہ ایسا خان لاشا اور لاشا کہا گیا چھے رہے تنچے یہ تورا دمانا نا تا با مریتا با خلا تنہ
نه به وزل عشان حسین پر بسار کرمان نه نه آخرات که نزه این بیدان سلیه چه بلاش رواخ را زغر خور ما پر آیا در جنگ لباس را بی خست جنگ لباس را چو بعد ملگری ناس دیو بلس خبره بی در روات ضرورت جوڑاول ای روات چه جوڑاول ای روات زهیر دا خویل چه نچم چه باسی ردا ما بادار آگا بی جانت پور کرن لیو دلیوانه خونه هم چه پی بدم زور پسی جان رسم ملگری اتا سو پخبلا چه تا چو تا سو مازی یه ایت دا خیمین اوات دواری بایتی مدی چه خد جان سارا کبل رویتی ایت نخد دیوی تخبل کار کار خو خود ور سارا بیلی چه خور دا حسین سارا مشغول شوی راد لد حسین قدم و بیسار ملگا جانان اتا وقتی ها ما وقتی جانان اتا حکم بزرین تم مشوره پارا وقتی څه مشورې سبا له بل سره به مو کربلا ته رسېږو چې ته مو سره وې نو خیر مشوره به راکړې خیر دې کا جان راکړې جانانه دا سره کې خبرې کوې چې علي اکبر جان کوي که نه مخکې به زه جان کوم څه قاسم جان جان کوي که نه مخکې به زه جان کوم مینه ناز جان جان کوي که نه مخکې به زه څم مولا حسین نیم خان چې زما عباس وروره د مدرسې یاران مې څه به یو بل باب مې مخکې ځان راولې ما راسره واخله دا دایې چې زما اچھا دا بل لاشي نه دا ما سارا وا مخه هم د سي عبد الله ابن عمر یې چې ټولې مې لاس وې چې ګل کربلا ته رسېږي ټولې مې لاس وې کار یې خستې سه کله وې دي زوی خال دې خال کابلیت اناست چې کابلا راشي دوتي ارته کا سم ور سمرګري نو دی حاصل دي دا افتاله ټولې مې د کانه وې کتاب علي مری کیچ زام سره دی ملګری او دوی ته و دوستان ما دنیا په دې ټولې ګټلې خو جنا په دې ټولې ګټو هر ډول په کډ کډ وخالې عبد الله له وانه شه جنت ته په ټول نشي ګټل په عبادت ور ګټل شي ته بس ما ته ټولې ماته د زړه یې چې په ټولې دا ګټا دیوا باندې بار خې مونږه با راګو شې مو کو چې ښتای رانوز په دې ټول کرام دی ولسې ټول دی خلوش کی موتا چون سر گرا میرے چل دینا مخ کی دیو سارا سلا کڑی ہو تکا پیلا روان آلے درگیم سارا کسان دو ملومی کی خم آل دے ورسا شپیتا اتیا و خان بار دی ورسا کاروباریان دو ملومی کی دیو مجھے حملہ ہو تو شپیتا وقت کی طول فان بو مارا ہو خم اولا حسین مرزیدہ ہو میرے چکلے باہر کو گنایا رانا ہوتا چنایا رانا ہوتا دا لورا جوانی دا خیستان آزانی دا کٹے کٹے یہی چکل ہے مخروائے اور خیست مثالی نہ ہو عبداللہ حیران سے جھو کے دعا سزد علی زیون کا حسین ہو رہے چلا گیا موسیٰ را غلو سرا رو تکار دے بارت سلامی ہو رہے ہو کہ رسول ما سے غلو سرا رو تکار دے غلو سرا بدا کار دے جدما بادشاہ ناظرین حسین ریئے چا عبداللہ تبیہ سبارتا جہاں با والا سرین غفور سوات یہ چې دا پارا ته سرګو کې اوس یې راغله وجړی ته لسنه ما چولې لسنه ورستو تورې سارا ملګری ولا پښتنه او که خیر خو دې دوستانو ما تاسو ته نه ویل چې جنان په پدې تورې ګټه چې څنګه کې چې حسین سلام شه کو بشي دې شه چې شه چې جنان ته بچي مو د حسین وانداري د جنان ته غم بخي دوستانو که تاسو څو او څو بیل چې وسر واکه سره واچ شو راغله د حسین کلام او کې سال ولا ګوې مولا الا فما تم فيو كسر ولا غالي باسي غالي بس عبد الله طروا ما هو حسين شتا حسين شتا خطا ضرورت ما نه ضرورت ما بين نه پکار يو خپل جنا تب ما سراش کربلا میدان باندې بتا تا بیا ز ټایم خره مو ټایم باندې بیا وای شي بیا چې څنګه زه ته پیغام دې باندې به الله کاي بیا چې بیا پاره ته بیا کوي او جنا نه حسينه ما وتا ما فکر یو رسیو کرو ټول ما فیتا وتا خو اوس د حسین د رسول مسیو باندې سخت او دروانه ده ته په سار دې کې ته انا ما مال مونږ پر کوربا سار مونږ پر کوربا کله نه دا کې کې کلا عبد الله تعالی وکړه عبد الله بیا یې څه پخ کې راغله زړه خو دې چې په منډه راغله سار یې حسین کلام کې ولاګو دی انا نه حکم کاوه ویل نو ته خبري او زه خبرې ویل څنګه خبر جانا از خو به خو طلار و خو دول شه د تا مور د تا میا د تا بابا ویلار کو کو سان چنه ما ده او دا ما تا دا یو که سا په لا وا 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 دا ستو نه دي نو په ما و په خري دي خو هو تا کا ما یو چې دا
حاضر یاره بل څه نه نشته او بل نه نشته بل څه نه ما بل نه ما ماریا ماریا باندې دی بل نه نشته بل نه نشته بل نه ما نه نوال خا بل نه نشته او بل نه نشته بل څه نه ما بل نه ما له شد الفرات خا شد الفرات ماریا بل نه نشته او بل نه نشته بل څه نه ما یې چې دا نامه خري مولا حسین یې بل نه نشته اخر کې ورته یې چې شیخ بل نه نشته څه بل نه نشته څه بل نه ما چې څه بل نه ما کار ولا دی ارمان حسین دی ارمان حسین دی یا خدای کربلا نه ما یا خدای مولا نازنین حسین مخران بدرش او یې چې جوړ دی واش شعر اخرى کربلا خوره روا خسته ورسه ونی ولې څوینی ولې کربلا خوره لاس نه تاله کې مخی او والا ولا ماشینې خوره تر توې مزبلې جارې د هر وې اماتا اغه سبا کربلا سیده چې ته ورو پسې د سونه واچې او والا او والا د ماشینې او والا اغه ته ولا سیده چې ته باندې اګه تا پتلې او د دربان څخه بچو د خدای مات کې نه خیال ورکه پر سر دې ارمانه
Kedua Hussein.